د انسان د ژوند مقصد سره د الله رضا بس دې لپاره به دعا خدای زوی راکي لزامن خو تیغواړه سل خو تیغواړه الله خو په دې نه خفه کیږي چې ته ما نه زامن ولې غواړې خو زموږ میراث غوښتنه بل شان وي قام دې قبیله ده بیا به قوم کې څوک مو چې بچی مې نه زامن مې نه تربوران ما روانې ظلم کوي دې سوچ مه کوئ یو زوی دی وي خو د یحیی علیه الصلات والسلام په شان زوی دی وي الله دې زموږ استاذ بچی د انبیاو په نقش قدم باندې روان کړي ما ته زما یو ورور بیگا خبره کوله وي الحمدلله په خپل بچی مطمئن یم دا اطمینان قلبی دا په بچو کې نه وي ګوره لیکن چې د چا په بچی باندې الله چاته اطمینان ورکی پوښه دا بچی بچی دی بس دا بچی د کار بچی دی ډیر زامن وي د خلقو خو پلار او مور دې سپوږمو ته راغلي وایي چې خدای د دې غم نه خلاص وي تاسې ګورې اخباراتو کې اکثر پلار را لګېدلی زوی ویشتلی زوی را لګېدلی پلار یې ویشتلی ورور را لګېدلی ورور یې ویشتلی داسې حالات دي دا هغه وجه ده چې د بچو په غوښتنه کې مونږ اراده ښه نه وي ټوپک دپاره بچی مه غواړه زما بچی دې ټوپک په اوږه باندې پروت یو نه دا مه غواړه یا الله زما بچی دې د نبی وارث جوړ شي زما بچی دې د الله د کتاب لوستونکی جوړ شي زما بچی دې الله ځان ته محبوب وګرځي بیا بستا په سر باندې نور خلق جنگ کوي ته جنگ مه کوه ستا د لاس اتکړی به بیا نور عاشقان لاس ته اچي وي نه د دنه اوباسه ما ته راواچوه او که چېرته ته د الله نه شوې نو ډېر بچي به دي خو د هغې په لاس کې به م اتکړی وي ستا په لاس کې به م اتکړی وي زکریا علیه الصلات والسلام وایي دې دپاره بچی نه غواړم الله دې دپاره غواړم چې زما گدای نشین شي تاسو ګوري عام طور سره د اولیاء الله چې کوم ولی وفات شي وای اغي بچلې د سربندۍ وکړه او پټکی ورته وتل الله دې زمونږ بچي اهل وګرځي د دې اهل دې الله وګرځي زکریا علیہ الصلات والسلام وی الله مالا بچی راکاو چې هغه زما وارث ویرث من آل یعقوب او د اولاد د یعقوب نه اگر دا میراث یو سی میراث دا اولاد یعقوب سره کلمه دا لا اله الا الله دا الله رب العالمین وحدانیت او دا الله جل جلاله دا ربوبیت تشریع او تفسیر او پاغه باندې بیا ایمان او پاغه باندې عمل کول